قاری عبد السلام عمری د کندهار د پیوش پوړان دی د مبارزې ریاست رئیس وټاکل سو د علي قدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله تعالی شونی او د ریاست الوزراء علی مقام د حکم پاساس قاری عبد السلام عمری په دوهم بست کې د کندهار د پیوش پوړان دی د مبارزې رئیس وټاکل سو چې د کندهار ولایت مقام د بشری سرچینو پراختیا رئیس مفتی میرزا محمد زاهد لوري د دغه ریاست مامورینو او کارکونکو ته ورو پیژندل سو د کندهار د پیوش پوړان دی د مبارزې ریاست لپاره د نوی رئیس ټاکلو پر مهال د افغانستان برښنا شرکت عمومي اجرایوي رئیس ملا محمد حنیف حمزه د دغه ریاست مخکنی رئیس او د شورابک کوسنۍ ولسوال مولوي حمدالله وارث د مرستیال والی سکرټر مفتی حکیم الله صابر ایو شمیر نور مسؤلینو ګډون کړی وو په پیل کې د ولایت مقام د بشری سرچینو پراختیا رئیس مفتی میرزا محمد زاهد وویل دا نظام ټول د اطاعت پر بنیاد روان دی او الحمدلله ټول مسؤلین په هر حالت کې د مشرانو اطاعت کوي ښاغلی زاهد زیاته کړه مشران ټول ټاکنې د لزومي دیت په اساس کوي او په اسلامي امارت کې تغیر او تبدیل یو معمول دی نوموړي دغه اداره یو مهم اداره وبلله او له ټولو مامورینو او کارکونکو یې وغوښتل تر څو د نوي ټاکل سوي رئیس سره د مخکنی رئیس په ډول بشپړه همکاري او همغږي وساتي هم که د ده په فکر کې زما په نظر باندې چې اوس دی هم فعلا د کندهار په هغه کوچني مسؤلیت باندې دی خوشحاله و دلته ځکه دلته د امیر المؤمنین صاحب په څنګ کې خدمت عمومي رئیس سو هلته ولاړی وزارت ته لیکن د دې رتبه هم غټه سوه او لیکن دی په هغه باندې ځان دومره خوشحاله نه و لکه د کندهار په مسؤلیت باندې نو دلته په کندهار کې که هر ریاست یې که یو مدیریت یې که یو بل ځای یې که یو بل مسؤلیت یې دا ډېر ګران دی ځکه دلته امیر المؤمنین صاحب وجود لري د هغه په وجود کې مسؤلیت هغه یقینا ډېر ګران دی په همدا خاطر باندې زموږ د کندهار اکثره ټاکنې چې کېږي که د مدیریتو دي که د امیریتو دي که د ریاستو دي دا اکثره د شیخ صاحب امیر المؤمنین صاحب حفظه الله په هدایت باندې کېږي تر هغه وروسته د بشری سرچینو پراختیا رئیس د نوي ټاکل سوي رئیس د ټاکل کېدو حکم ولوست او هم د مسؤلینو له لوري د مسؤلیت پر چوکۍ کښېنول سو او ټولو په چارو کې د بریالیتوب په مخه ورته دعاګانې وکړې